of the people party مثال دلته یې نه دغه یو کورنۍ د مسلط ته پر تحصیل باندې هغه به ام پی ایم وي ایمینې به هم دغه د مرضی وي تحصیل ناظم به هم د هغې خاندان وي او که ذله نه وي او تحصیل وي نو هغه به هم د هغه د خاندان وي دا بدقسمتي ده مسلم لیگ نه سینیټر دی او دا بل د پی ټی آی نه سینیټر دی او دا زوی پکې د جمعیت العلماء اسلام نه نماینده شو داسې شی دی لکه یو خاندان هم چې دی نو تاسو په یو پارټۍ کې که دا جمعیت العلماء اسلام ښیي نو بیا دې پکې دا بل نور دوم شامل شي او که دا نه یې ښه نو بیا پکې دا یو زوی ولې شاملوی او دا دا په رور په کمی کې دی او دا په کمی کې دا په دې خلکو پورې پیشاړه ده دا خندا ده خو دا خلک ولې دا خندا په خپل ځان پورې برداشت کوي رڼو پیپل پارټۍ په دې ملکي حکومتو کو مسلم لیگ حکومت کو اے این پی پدی صبح باندھے حکومت کو تاسو ته بیا دی کنه ایزو لوټ چی بخل کوی ته دې هر سنه چې خلک مایوس شو نو خلک وی چې یو چینج پکار دی نو هغه چینج عمران خان له ووټ ورکو نو عمران خان هی بد قسمت انسان چې دا غذر راتلو سره گرانی دا دی غاړې ته دی وړو غل دی دی غاړې ته د پېټرول غل دی دغل ته د وایان غل دی دغل ته کې بل غل دی ټول مافیاز دي چې دا غنه راجمع شوی دی کوکین یو گروپ دی دا نشایان یو گروپ دی دا راجمع شوی دی او ټول ملک غوی تباہ برباد کو تو تاسو یې نه پر خپل تحصیل کو ګوره دا مختلف پارټۍ تاسو ګوره ک پیپل پارټي دا ک عوامي نېشنل پارټي دا ک جی یو آی دا هغه خلک چې هغه وی دا کاروبار غنی تجارت غنی هغه خلک میدان تر مخېشته شوی دی تاسو ځان بپو هوای رونو ووټ باور کوي رونو ګران رشید احمد قاضی ب میر جوړا وای رونو ځان بپو هوای رونو ووټ باور کوي رونو ګران رشید احمد قاضی ب میر جوړا وای رونو ووټ باور کوي رونو ووټ باور کوي رونو ووټ باور کوي رونو ووټ باور کوي رونو ایماندار سړی دې دیانتدار سړی دې تاسو کو د دلا شخصیت خبر ځان کړی ووټ خو په ضرور د پانوم باندې قربان کړی دی به هم د خپلې قافلې میری کاروان کړی دی به هم د خپلې قافلې میری کاروان کړی مشر د سیالۍ رڼو دی به نه پریدی رڼو فخر بمو دام کا ویدا دپا مشارئی رونو زان بپو ہوئی رونو اوٹ ببر کا وی رونو گران رشید احمد کا زیبا میر جوڑا وی رونو اوٹ ببر کا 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 وی رونو دیر ایماندار سڑے دے دیانتار سڑے دے دیر ایماندار سڑے دے دیانتار سڑے دے دا چې د هر غل او د سپګلر د سترګو خار دی دا چې د او نن روس ته تللی نو هغه روس هم جنگ شروع کړو هغه خدای لکه صرف ورښکاره شوی قدر دی نو د یوکرین او د روس جنگ شروع شو نو خلک وایي چې یاره کم دی ته دا بنیادم ورځي نو هلته کې څه مصیبت نو چې اوس واپس راشي نو پاکستان کې د الله تعالی نور موږ ته خیر پیښ د دې ټولو خلکو دا صورت حال دی پاتې مونږ یو جماعت اسلامي چې د چا سره خبره کې وای ډېره ښه پارټي ده چې د چا سره خبره کې بالکل پتا سو کې مروسیت نشته بای چې چا سره خبره کې بای صادق او امینیه تاسو چې د چا نه تاسو کې او په کراچۍ کې چې نعمت الله خان او ټول کراچۍ د ګلونو خارو او چې میر عبدالستار افغاني او ټول کراچۍ د ګلونو خارو او چې کړي نعمت الله خان وزیر نو په خور د ګلونو خارو او چې سراج الحق سے وزیرونو مونږ قرض مرکز ته واپس کړه او رائلټي مونږ راوړل ټول صبح کې ترقیاتی کارونه روان شو مفت کتابونه ورکول شروع شو تاسو خو چې کله راشئ خو تاسو حالات ښه کوئ او تاسو ښه خلک یې خو تاسو له څوک ووټ نه درکوي دا راته په اخر نور واکئ ووټ راله کنه څوک راله ولې ووټ نه راکوي خلک راله ووټ راکوي تاسو دې نور دا زمونږ کوم رونه دي مذهبي پارټۍ ما له خو په هغو افسوس راځي دا مخکې ورځې کې اعلان یې کړی و بیا خو چا راته وي چې واپس کړی دی دا یو هفته لس ورځې مخکې چې کوم سړی ورسره شامل شوی و هغه ته یې وي چې ټکټ ورکوو بیا څه مسله به جوړه شوي
خودنا پوئی گما چه دی پارٹو دی مشرانو تا چه دا کم یو سڑی دا کم آلک پلار دا پی ٹی آئی سینیٹر وی او آغا پی ٹی آئی تا تو خپل دشمن وی تا دا اسلام مخالف ورتوی تا دا ملک مخالف ورتوی دا آغا زوی رازی و پا دوار دی مخ کتا در شاملی گی او تا آغا تا آغا مقام ورکی زو پا دی خبر پوئی گم نکا تاسو پوئی گا نو تاسو تو پتی دا نوی روڑی چکم جنگ دی دا چکم وست پا اقتدار کی دی پا دی صوبہ کی پا دی مرکز کی دیر چگی وحال انصاف بی اہلیت بی میرٹ بی موروثیت با ختمی تاسو یقین وکی زما تعلق دا دیر سر دی پا دیر کی زبا کم لان دی تحصیل چکم دی لان دی زلہ وہ تحصیل دی پکی پا آغی کی شپگ آغا کسان دی چاگا با دا ایم پی اے یا رور دی یا با دا ایمینے رور دی یا ازوے دے دا آغا پارٹی وہ چی دو بوی مونگا موروثیت ختمو دا آغا پارٹی وہ چی دو بوی مونگا پا میرٹ بانی پیسلے کو آغا چی کم علتا پا اسمبلی کی کئی کم چی پا حکومت کی کئی آغا خودیر غٹی خبری دی خدا دا عام سڑی دا جائزی دا پارا دا دیر عام خبر دا چی او گوری چی آغا موروثیت ختمو وال آغا اہلیت او آغا میرٹ دیتا ہوئی زمنګره دې ټول ملګرو د زړونو د خواهش ته چې پر ټول ملک کې او خاص طور زمنګ په دې علاقه کې جماعت اسلامی ته د اسلام دې تحریک ته غلبه او کامیابی ملاو شي الله تعالی زمنګ د ملګرو د زړونو د تمنا پوره کړي الله تعالی زمنګ په کوششونو کې خیر او برکت واچي موږ چې څومره ملګری الیکشن ته ودرولي الله ټول له کامیابی ورکړي زمنګره ملګری چې کم کوشش کوي الله تعالی په الیکشن په ورځ باندې د دوی د ټولو سترګې یخې کې د دوی د ټولو زړونه الله تعالی خوشحاله کې الله تعالی ته موږ له بصیرت راکې بصارت راکې زموږ صلاحیتونو کې زموږ علمونو کې او کورونو کې الله خیر او برکت واچې.